دعا کی لاس اوچتول څنګه دي؟ دا مسئله که دی یاد کړه او په دې دې ځان پوه کړو نو ډېرې مسئلې به راته حل شي چې خلکو پکې اختلاف جوړ کړی چې دلته لاس اوچتول شتي او که نه. د هغې دپاره به دا بنیادي یو څو خبرې یادې چې دا دې یادې کړې نو دغه مسئله حل شوه چې کوم ځای کې به لاس اوچتی او کوم ځای کې به نه اوچتی. نو دلته تا ته وایي وایي دعا هم چونکې یو عبادت دی لحاظه د دې په وختونو ځایونو کیفیاتو کمی زیاتي او الفاظو وغیره باره کې هم توقیف شرط دی. توقیف معنا یعنی د پیغمبر نه نقل شرط دی، قرآن او حدیث نه یا نقل شرط دی، ځکه چې دعا عبادت دی. عبادت دی که نه دی؟ عبادت دی که نه؟ او عبادت به په خپله طریقه کې نه، د پیغمبر په طریقه به کې. الله څه ویلي دی؟ الله پیغمبر څه وی؟ هغې له به ځي. دا نه چې دعا غواړو به چې څه دې وکړو، نه، دعا عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا راشه وګوره د دې کیفیت، د دې ځای، د دې وخت، د دې الفاظ، دا ټولې خبرې به د شریعت په تله کې تللی کېږي. لکه څنګه چې مونځ کول عبادت دی، خو د هغې دا مطلب خو نه یې چې ته په منظره ولګوه چې څه دې زړه غواړي هغه شانې کوه، او چې څومره رکاتې کوې څنګه یې کې او څو سجدې کې او څو رکوګانې کې. نه، عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا به ته دا عبادت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کې. اوس دعا چې دی دا هم عبادت دی. نو چې عبادت دی بیا به دلیل ته ګورې. نو ځکه تا ته وایي وایي چې کومو ځایونو او وختونو کې لاس اوچتول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یا د صحابه کرامو نه په صحیح سند سره ثابت وي نو هلته به لاس اوچتو. لکه استسقا، استسقا باران غوښتو دپاره چې کوم مونځ کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې لاس اوچت کړي، یا د ویترو دا قنوت چې دی دې کې لاس اوچتول، یا قنوت نازله. حاصل دا دی چې کوم ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لاس اوچتول ثابت وي هلته لاس اوچتول مستحب طریقه ده. خا او چې چرته نه یې ثابت نو هلته به یې نه اوچتو. مثال وی لکه بیت الخلا ته د دننه کېدو په وخت او راوتو په وخت کې یو سړی چې کله بیت الخلا ته ننوځي قضای حاجت دپاره باتروم ته ننوځي نو دې دا دعا وي اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، دا دعا ده. ودې سره لاس اوچتول شتي؟ ولې څوک لاس نه اوچتوي؟ ځکه چې پیغمبر نه دی اوچت کړی. دا مسله مونږ په زور شور سره وایو پیغمبر نه دی اوچت کړی، او په نورو ځایونو کې بیا مونږ جنګ کوو د خلکو سره چېرته دا خو لاس اوچتول دی او دې کې څه دي؟ نه، دې کې څه دي نه، چې د پیغمبر نه یو دعا یو ذکي نقل ده ورسره هغه لاس نه دی اوچت کړي. نو بیا غوره طریقه هم دا ده چې ته به لاس نه اوچتوي، دا د پیغمبر تابعداري ده. خاطا ته وی وی جومات ته د نه کېدو په وخت یو سړی جومات ته راننوځي او دعا وی اللهم اغفر لي ذنبي وافتح لي ابواب رحمتك، دام دعا ده خو لاس ورسره چا نه اوچت کړي چې دروازې کې ولاړې جومات دروازې کې لاس اوچت کړي. راوتو وخت کې هم دعا ویلی کېږي. نو هلته هم څوک لاس نه اوچتوي، ولې؟ ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس نه اوچت کړي وغیره وایي دې څه پسې بیا ځه. ښه، نو دوه خبرې شوې چې کوم ځای کې د پیغمبر نه دعا سره د لاس اوچتولو رانقل ده هلته به څه کې لاس به اوچتوي. کوم ځای کې دعا ثابت ته د پیغمبر نه او لاس یې نه دی اوچت کړي هلته به لاس نه اوچتوي. ښه، درېیم وخت عام دی مطلق دعاګانې، یعنی هغې کې پیغمبر نه داسې خاص خبره نه یې رانقل، نو دغه ځای کې دواړه روا دي خو لاس اوچتول غوره دي. لکه اوس یو سړی د ماښام منځ نه بعد جومات کې ناستې دعاګانې غواړي او وایي لاس اوچت کړم او که نه، نو څه به ورته وایي؟ دغه شان به ورته اوچت کړه که نه څه تفصیل به ورته کوي؟ ما څه ووایي؟ نه، اوچتول غوره دي که اوچتې نه کې څه خبره نه ده، خو اوچتول غوره دي. ولې اوچتول غوره دي لاس؟ ځکه چې په دې کې عجزي ده الله ته، او کله چې یو سړی الله ته لاس داسې ونیسي دعا غواړي
او یو سړی لاس ندی اوچت کړي دعا غواړي، دواړو کې فرق دی. نو لاس اوچتولو سره په دعا غوښتو کې عجزي راځي، ځکه لاس اوچتول غوره دي. خو دا په هغه ځایونو کې چې کوم ځای کې د پیغمبر نه خاص دلیل په دې نه وي راغلی چې هغه دا کار دلته داسې کړی، عام مطلق دعاګانې چې دي. که چېرته پیغمبر نه دعا ثابته یو خاص ځای کې او لاس یې ورسره نه اوچت کړي، بیا به لاس نه اوچتوي. او دلته مسئله ده، او را به مشي انشاءالله دې کتاب کې، دلته مسئله ده دغه بیانول مناسب دي د لاسنیوي او د تعزیت. دا خلک وایي یاره وایي دا تاسو لاس نه اوچتوئ تعزیت کې، او لاس اوچتولو کې خیر دی او دا دي او دغه دي. او دا خبره صحیح ده، لاس اوچتولو کې خیر دی. خو راځو یو مسئلې، ګوره مسئله به په سړه سینه اوري او یو یو خبره به حل کوو. دا د دې کار نه دی چې ته راشي او سرسري خبره واورې او ماته وایي چې زما مذهب جدا دی او ستا جدا دی. راځو دې خبرې ته. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې مړی شوي دي که څوک نه دي مړ؟ ډېر شی شوي دي. پیغمبر تعزیتونه او د تسلۍ دپاره چې تسلۍ ورکړي ورغلی دی چا خواله؟ ورغلی دی. دا کېدی نه شي چې په ملګرو دې سختې پیغمبر خواله نه وي ورغلی. هلته دعاګانې هم غوښتلي دي، لکه د ابو سلمه رضی الله عنه خواله چې ورغی اللهم اغفر لابي سلمه، یا الله ابو سلمه وبخي. او دغه شان د نورو ملګرو خواله ورغلی دی، دعاګانې غوښتلي دي. نو اوس ګوره، مړی هم شوی دی، تعزیت هم شوی دی، او په تعزیت کې دعا هم شوی ده، خو لاس یې ورسره نه دی اوچت کړی. یعنې څوک دې ثابت کړي چې پیغمبر چې د تعزیت کې لاس اوچت کړی؟ اوس زه تا ته دا وایمه، که ته ما ته دا وایې چې یاره دا خو یعنې لاس اوچتول دې کې څه دي؟ دا خو خیر دی. او ما ته به دا هم ووایي چې تا لږ ساعت مخکې دا ووایي چې لاس اوچتولو کې عجزي ډېره ده. موږ ځکه لاس اوچتو، زه درته دا وایم چې دا عجزي پیغمبر ته دې ځای کې نه وه معلومه. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، الله وي اي مؤمنانو د الله او د الله د پیغمبر نه به نه مخکې کېږي. دا د پیغمبر نه مخکې کېدل دي، هغه یو کار نه دی کړی او ما ورته وایو نه دی کې خیر دی او دا غوره دی. مړی شوی دی، تعزیت شتي، تعزیت کې دعاګانې شتي، لاس یې نه دی اوچت کړی. ما او تا به هم دغه شان کوو، تعزیت له به ځو، دعا به غواړو، لاس به نه اوچتو. دلته یو بل اشکال او شبهه دا، بعض خلک وایي وایي استغفر الله دعاګانې نه مني. ښه، دعاګانې نه مني. دا اوس شبهه ده عوام دوکه کولي، لکه دا ډېر مولیان زموږ نه دا خلک څنګه دوکه کوي؟ په دې ګډوډو خبرو رانه دوکه کوي. بس وایي یاره دوی دا وایي، او دوی وایي چې پنځمې خور سره نکاح کېږي، او دوی وایي چې امامان کافران دي، او دوی وایي چې دا مسلمانان ټول مشرکان دي، او دوی وایي چې د علم دا کتابونه ټول وسېزي، او دوی وایي چې دا دي، او دوی وایي چې یهود و نصارا غوره دي، او خلکو د دې مسلمانان چې کوم ورته ناسي مخې ته هغه یار هغه صرف سر شړپوي. د هغه په دې دومره کوپړۍ کې دومره دماغ نشتی چې دې د مولوي صاحب ته دا وایي چې مولوي صاحب تا خو خبرې ډېرې وکړې، خو په دې څه دلیل شتي؟ یعنې ته چې دا وایې چې دوی دا کوي دوی دا کوي، یو دلیل خو پوخه کتاب کې ویلي، ویډیو کې راغلي دي، چېرته آډیو کې خبره کړې ده صوتي. دا خو ته وې خلک وایي. لکه زه یو مجلس کې ناست وم، نو هلته د خلکو باس شروع کړی دی چې وایي چې دلته مانځه کې رفول الدین کوي، په یو مانځه باندې پنځه ویشت ریاله ورکوي، په یو مانځه پنځه ویشت ریاله ورکوي. نو ما هغه کس ته دا وایي، دا مخکینۍ خبره، ما ورته وایم دا خو ډېره ښه ده، ما ته راځي زه وښایه، زه ولې ځم د پیسې تهلم دین او دنیا. نو پنځه ویشت ریاله په یو مونځ باندې دا شو یو سل پنځه ویشت ریاله د ورځې، یو سل پنځه ویشت چې ظالم سره د پیغمبر د طریقې زه به مزدوري څه کوم، او زه پروت به یم دغه به کوم سټې داسې وروي. دا دلته کسان لیږي، هغوی وي دغه سند دی، هغوی وي ښه د هغه کسانو خواله چې ورشي هغه هم وایي چاوي، چې بل له ورشي هغه چاوي، ټوله کمپنۍ د چاوي ده، خلکو وي چاوي، او موږ اورېدلي او مشران ویلي دي او مشهوره ده. دا ټوله
هغه قصه ده چې د دې نه سرشتي نه پیش دي چې تحقیق به شروع کړي. یاره وایي استغفر الله دعاګانې نه مني. ها دوی وایي چې په لاسنیوه کې دعاګانې نشته. چې ګوره مسلې له څومره غلط شکل ورکو، څومره غلط رنګ یې ولې ورکو، تاسو پوه شئ زما په دې خبره. وایي دوی څه نه مني. ما دلته ویلي چې دعاګانې به نه غواړي. ما خو مې پیغمبر دعا غوښتې ده. بیا بله خبره راته وکړم، په دې به رانه خفه کېږم نه. که دعاګانې بیا په دوه قسمه دي، یوه دا ده لاس به اوچت کړو او ګړز بس دی، شونډې به کېم نه رپې، لاس به اوچت کړو، بیا چې ځو لاس به اوچت کړو. دا خو دله ولله کوو منه. که دې ته دعا وایې مړ مې که ټوټې ټوټې مې که، دا خو دله سره نه منم، دا خو مذاق دی، دا خو ټوکه ده. لاس به اوچت کړو او بیا راواچو، او بیا لاس به اوچت او بیا راواچو. پنځه کسان راغلي، پنځه واڼه وایي لاس به اوچت کړو. نو دې اولنی چې وایي لاس به اوچت کړو، نو ټول اوچت نه کړو. بیا په کې دې ته څه ضرورت دی چې را بل جدا وایي لاس به اوچت کړو. هلته بله مسله ده، دا یېره د ډېرو خلکو نه چې د پیغمبر طریقه سوه مسله دا ده چې دې سړي ته پته ولګي چې زه راغلی یم. دا غټه خبره ده، چې غم خادي ده سبا له بیا به زموږ غم له نه راځي. هلته جاخت دا دی زموږ په دې ملک کې او زموږ په دې پښتنو کې او دغه خوشا دا ملکونه چې څومره برې صغیر، هلته دا غټه مسله ده چې یعنی خلک لاس به اوچت کړو او بیا به لاس به اوچت کړو. خانو لاسی دی اوچت کړو نو څه خو به کې ووایه که نه، ته خو ماته وایي ته دعا نه منې. تعزیت طریقه داره، ته یو کس خواله ورلی سلام دی واچو کېناستې، هغه غم ځپلی دی، غم وهلی دی، وروره موږ خبر شو او ډېر زیات خفه شو. تا سره به دې غم کې شریک یو. رب العالمین دې ستاسو دا مړی وبخښي، الله دې برحم وکړي، الله یو د قبر د جنت باغیچه کړي، الله یې تاسو له اجر درکړي. او که دغه مسنون کوم الفاظ دي هغه ویلی شي او عربي کې ته یادي هغه ووایه. ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. که دغه نه پوښتو کو ته صبر کوه، الله یې تاسو له صبر درکړي او د الله نه اجر غواړه. څه مو خیال دی؟ د لاسنیوي څه فکر د لاسنیوه نه ده؟ دا دومره ښایسته دعاګانې چې ده وغوښتې دې کې څه دي؟ دې کې څه عیب و؟ ماته ووایه. دوه کسان ستا خواله رالو او الله دې په چا سخته نه راولي. هسې مثال درته وایم که یو کس باندې سخته راغله او دوه کسان یې خواله رالو، څوک مړ یو راغی لاس اوچت کړو او بیا چې تو لاس اوچت کړو او لا کیسه ختمه شو. دویم راغی ورور موږ خبر شوي او ډېر خفه شو، تا سره دې غم کې شریک یو، الله دې وبخښي، الله دې برحم وکړي، الله یې تعالی صبر دی، او بیا دې لاړ. کوم یو تسلۍ ده راغلی؟ دا دویم کړه اولنی، دا دویم تسلۍ ورکول ده راغلی. دا اولنی څه ده راغلی؟ دې زیړه کولو ده راغلی. و ورځي به نه کلیوال خو دی که نه، خپل دی، ماما زوی دی، کاکا زوی دی، ته ورځي. نو دا بیا په زوره ویې لاس به اوچت کړو، دعا به وکړو. نه بیا په کې بله مسله نه وي. چېرته ځې لکه فاتحې له ځم، ته لاسنیوي له ځې که فاتحې له ځې. یعنی اصل کې خو دا د عربۍ ټکی دی تعزیت، او تعزیت وایي تسلي ورکولو ته. لاسنیوه ته پښتانه وایي. ما ته یو ورځ یو عالم ویلي وایي ته دا لاسنیوه ټکی وایې، خو دا لاسنیوه خو دغه لاس اوچتول پکې دي، نو لاس نیول دي. نو ځکه اکثر بعضې نه استعمالي. ما ورته وایم زه ورته په دې دغه ګورم لاس نیوه مطلب دی ورور لاس نیوه په مصیبت کې، پلاني پلاني له لاس ورکو، لاس ورکو یعنې تسلي ورکړه. دا هم لاس نیوه ده. الغرض دا خو لا بیا هم څه وجه شتي، خو دا فاتحې له ځم دي کیسه دي. ما پوه کوي به دي تاسو چاته پته نه چې فاتحه څه ته وایي؟ چرته نه دی ویلي ټول ماشاءالله. چرته تاسو لاسنیوې ته فاتحه نه دی ویلي؟ ولې ورته وایي؟ ما به پوه کوي زنن. دی دلیل دی
او صحیح خبر دی دلیل لے مشران نمانگا ورید لی تروانی یو سڑے مر لے تا تعزیت لیسی کہنے متعزیت کے بعد تسلی ہو رکھے تا غوز فاتحی لیسی فاتحہ و سور فاتحی تا ہوئی آلتا ولی ہوتا ہوئی زرطا آلتا چی ورشی قاری سب ایک نوال لے اگر چی سوک راشی تلاوت کے فاتحہ ہوئی یا دا خلق فاتحہ ہوئی خواہ زکین است مستخوا کی اوستا یو خپل مثال کې مړ له مصیبت ته او زکین است الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین امین او بیا لعنه تالا ما ستا سلی در کر ما پو ہوگئی گئی تسلی بگوا دوی ما ما ستا موڑی تا دعاو کر ستا دا پارا میسا دعاو گوختا زکر ستا سم زمان دا خبری بگو را پسرسی ناوری زیادتا یو یو واضح کو او کپا دی نپوی دی کپا دی نپوی دی بابا لبلا بلا طریقہ نرازی چی باگی دیزا پوک این دا باز سوی سوائیو نو اس کپا دیکم توی جی سوائیو نو نبی ازم تاستا بارکیویم چی سوائیم نو زبی استا بارکیویم چی سوائیم زی ورز تازیت لورنم سکسان و خوال آگوی قاری سب کینوالو چیزی سم کین استم یو قاری سب تا اشارو کرا گا شورو کرا ما قاری سب صبر فاتحہ کو مالیم راسی زو استا تلاو توریدو لنیم را گلے زو کو را گلیم دی مسلمانانو بسی تسلیو لور کوم دوی دی مڑی تا دعا کوم دوی تا دعا کوم بیا زم زو فاتحہ وریدو لنیم را گلے او بیا باغ تعزیت کی غوغا جوڑا شو دا سنگو دا اولو یہ دا قرآن نمون کرده ایو بگی ما توی مشر بگی ناس یعنی دا من دیده عوامو دا زین کم زی که تبو تا یو مسئله بانی دا بگی دا قرآن نمون کرده دا قرآن نمون کرنه قرآن خود سید ده منی زی که چی قرآن وی دا پیغمبر تابیداری وکو دا پیغمبر تابیداری داده لکه اس تا یو قبر تا ولاری دعا تلاوت کی یاسین والقرآن الحکیم مجھے سورت یاسین دے قبر سر سکار دے دلتے دے موڑی دے پارا دعا ہو گاڑا پیغمبر نے ثابت نہیں جا گا تلاوت کرے صحابہ کرام نے ثابت نہیں جا گوی پا قبروں نے تلاوت لگا ترہ گلے تلاوت کے اولا جمعی خطبر آروان دادا چی دوی دے قرآن نمون کردی دا با مولی سب خب زور شور سروی دا قلی نبی پشم ام روانی چی نوی خلق را پیدا شوی دی من کردی رسنا منکر دا قرآن نی ناسو کی یو دا سی رجل الرشید دا عقل خاون نی جر دا خلق خوالا ورشی جتا سو دی قرآن نسنگ منکر گی او دی مولی سبتم ہوئی چی مولی سبتم لگو سنور پوکا دا سنگ منکر دی دا قرآن نی ستا پا مخ کی ویلی چی قرآن نمنو سنگ دا قرآن نمنکر دی او اینا دا مسئلہ دا چی دلتا قرآن نویل دا نشتی لگا زی تالی مثال درکا یو سڑی داو دسماتی زیتا لار کرا خبر لگو دیشو استاسو دا پوکورو دا پارکو یو سڑی داو دسماتی زیتا وراد او دسماتی تناستی اللہ با یادی نبی خود بانیز خود بکوم چی تر اللہ دا ذکر نمون کرے نیوی خلق پیدا شوی دی دا اللہ دا یادول نسی دی مون کر تا قراش مسئلہ واو رما سوی دی اگر داوئی چی کل تا قضای حاجت تناسینو دا غزید اللہ دا یدولو ندی اللہ ما یدو دلتا اگر داتا تا ندی ویلی چی اللہ ما یدو بلکل خوی دلتا ما یدو دا عدب دی نزون پا دی ملکونو کم دا مسئلہ دا مولی سے ممبر تو خیجو چی چی سیوئی دوی داوئی و دوی داوئی و دوی داوئی و دوی داوئی و ابلو سبکیوئی و دا وی دوی بہر ملکونو تا مزدورو لیلرشی اول تا ولی پیسے ورکی او قصہ ولی طول گڑا ورکی زلیت تاو سا دائم تاسو پریدی زمان ستاو سا رقم نلی ما تا دا زیو خدا کمزی کی پیسے ورکی واللہ دا
دي سعودي عرب کی دری کال عمر چ راغلے مو دل تیم او اس کے تو سر زی معلوم ماتے ہو ہے چاول کو زور سمجھ کی زڑی حق دار ہے کنے تا سو حق دار ہے ہا زڑی حق دار ہے قبل جو مل کرے زما خوا درا کے سخ خوشالو یا اللہ رت دے قران او حدیث تا منهج را نصیب کړي او ډیر زیات وی خوشاله ما او دوزره شپاله سم نوې ماستا به نو ریدو او سبحان الله ډیر زیات غریبو انتهایی غریبو مو دا کومل ګره پاکستان راغلو عمریله او ملاقات لره ما ته کیسه کور کیو کړه دا اب تک جواب تی ما نو یې به مالدار شو او دومره مالدار شوم چې خپل دکانونه او خپل ځمکې مو په دې درې سلور کاله کې اوس یې خلکو له جوړه شو چې دی اول غریب وو اوس مالدار شو نو قصه څه ده صرف سعودي عرب نه دی کویت ورسره ووایه سعودي عرب نه پیسې رالی کویت نه نو درېیم ځای د برطانیې ده اوس عجیبه دا د برطانیې پیسې ورکوي قرآن او حدیث باندې عمل کوي عقل کم ځیږي دی که موږ دې سوچو چې سعودي عرب پیسې ورکړي دي بیا به څه جو دروغ دي خو زه کویت ورکړي زه یو مسلمانان دي نو اوس برطانیې ته له پیسې درکړي او امریکا ته له پیسې درکړي چې ته څه وکړه خلکو ته سوچه قرآن او حدیث بیانوه د بدعات او خرافات پرې دا د منلو خبره ده نو هغه ورور ته ما خندل ملګري ته باید ته پکې اوس خره ګیر شو ځکه په تا یار یو ښه واضح دی چې اوس پورې غریب وي او اوس ته صحیح مالدار کته دا زارخ په لښنه کې د خلکو ته وایي چې دا خو د تقدیر خبرې دی الله اوس مالدار کړ خو دوی خو سر نه وایي ځکه چې هلته دوی ته دا خبره بیان شوې ده چې دې خلکو ته پیسې ملاویږي او اخوه حقیقت ته خبرې حقیقت ته خبرې نشته نو دا ټوله خبره مې دې پورې کوله چې ته یو مسلمان پوه کې په مسله باندې او دې به څه وایي وایي دوی دعا نه مني دعا نه موږ منکر نه یو خو موږ وایو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دعا غوښتې ده که نه د ویاو لاس یې اوچت کړي دي که نه دي نه نو چې نه یې دي اوچت کړي ما او ته هم نه اوچته وکړه عام اوقاتو کې خو زه تا ته وایم چې لاس ورسره څه کړه اوچت کړه ځکه چې دې کې عاجزي ده او ما بل دې کتاب کې مثالونه ذکر کړي یو سړی باتروم ته ننوځي دعا وایي لاس اوچته یې څوک ولې نه اوچتې پیغمبر نه دي اوچت کړي خو ده کړې ته زه وایم که نه چې کوم ځای کې پیغمبر دعا غوښتې وو لاس یې نه اوچت کړي موږ به لاس نه اوچتو لکه مثال خطیب چې د جمعې په خطبه کې دعا غواړي خطبې په دوران کې نه به خطیب لاس اوچتوي نه به اورېدونکي لاس اوچتوي ولې ځکه چې پیغمبر د خطبې په دوران کې دعا غوښتې ده لاس یې نه دي اوچت کړي صحابه کرامو لاس نه دي اوچت کړي موږ به نه اوچتو ښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خطبې په دوران کې د باران د غوښتو دعا کړې ده لاس یې اوچت کړي دي صحابه کرام اوچت کړي دي موږ به یې اوچتو خطیب به یې اوچتو دا ښه طریقه نه ده دا د پیغمبر تابعداري ده که نه دین اخوه بل څه شتي او که بیا هم چا ته صحیح ښکاري نو وروسته تپوس بیا زموږ نه کولی شي او دا بعض مطمئن نه نو دوی څه جل کوي دوی دا غاړم وایي او هغه غاړم وایي قرآن و حدیث مسئله و بیا سوچه بیا و بیا عمل که گوی زن و بوزدی ده نجوڑه حق بانی چی پوش و بیا عمل که لگه یو کس خواهد زور غلی و آقا با منگ سرم کل نا کل تفصیل ما قیسه چی کر کردی و کل نا کل با دی زمان خواهد را تو دوا سلام بی کبول از زید بوره لبلاستی ویره تا زید لیو گور آقا بکیم ناستی و دیگی که ما خوزو که نستقبل تعزیت مو که دعاگانی مو گوختی پا دی کسی کسان را رو ویلاس با اوچد کو دعا وقتنی دی گوره دی استلاتم گوره سب اوکو لاس با اوچد کو خبر سیب دی لاس با اوچد هولو دا اوز دا غریب را گیر شو یاگا یو کس چا تا پوسو که چی پیر بابا گرد دی که داگر گرد دی دی اوز حیران دی چی پیر بابا تا گرد ہوئی که دی گرد تا گرد ہوئی زکی دی با دی مسئلہ یعنی عمل پی نه کسی باوری دو والا دی نوست داشت نری ہونتا که لازی اوچت کڑی نری ہونتا که بودتا که پورا نو اوچت کڑی موت داشت او کتو چی موت او کتو بس بیا دا بٹن دلتا بندا والا دا
ابن دوا ايگی گوتی وار شروع کر تاسے اسی دا بوزدی را خلق کو کار دے یا آر یا پار یا صحیح قرآن و حدیث وانا عمل کوا او یا خسپا وای چیزا پی عمل نکو لگا کل حدیث ہوئی چی منگ چا سر منزو کو خواہ کے او اگا پا ککری لاسک دی دار اثر مشیوی دی یو کس منز او کو بس بے ککری لاسکی خو یا قوی یا قوی شروع کوئی موت دا دا سر میں سر امک کی بیسی موتو کتو بیسی موتو کتو بیا دا ٹوپی دیسی برابر کر دا ککری زی گرہ والا بیا چی چی ستانا مسئلہ دل تکڑا وڑا شوا ستا پا مسئلہ دلیل نیشتی پوشوی کنا لکہ اس گورا زیو کار کوما دا قرآن و حدیث پرانا کی مثال کے واللہ قسم پیلتا قرآن کدا طول دنیا میں پا خلاب کے اولاد کن زیدہ کاروں دق کشان کوم زکی چی ماسر پی دلیل لیزے پی مطمئن خوچی تکل ٹوپی گرے او چتے لگے او کل سر گرے او کل لاسون نیم او چتے او کل دا غاڑی بٹن بی بندے کولاوے نستا پا مسئلہ دلیل نیشتے زکی دلیل دا سروے نو لاس با دیسی یخو دے او ما تا با دیسی ویلوے چی سبر دلیل دا تخیمہ خوچ اول دا پل ذکر پورا کم یا قوی یا قوی با دی ویلو بیا با دی ما تویلو چی راش اللہ داوی دا اللہ پیغمبر دا کہنے سا غلط ہو سا اللہ دی رحمو کی دنگ با حال بات